बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इलेक्ट्रिज्म कराया था क्लास 10th यूनिट नंबर 15। ठीक में इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म दे भागे परिबल टॉपिक बांधे दे टॉपिक सरे टर्निंग इफेक्ट ऑन ए करंट कैरिंग कॉइल इन ए मैग्नेटिक फील्ड। वो उसका फर्ज का पर यो मैग्नेटिक फील्ड के जे ओकाल के यो कॉइल या लूप के दमा नो दा लूप या दा कॉइल के बस पिरा की टॉर्क ब पिरा की टर्निंग इफेक्ट ब पिरा की दा कॉइल बस की दा रोटेट की रोज दा डिस्कस को कोरे। व्हेन ए करंट कैरिंग कॉइल इज प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड इट विल एक्सपीरियंस ए नेट फोर्स व्हिच एग्जर्ट टॉर्क ऑन दी कॉइल। ना हम मखकिन ये दी मंगल दी ना मखकिन लेक्चर चो चिकला ता सो पर मैग्नेटिक फील्ड की यो कैरिंग करंट कैरिंग कंडक्टर के दवे नो पदा का कंडक्टर बने बस अप्लाई की फोर्स पे भी अप्लाई की दा शांत कमा पर बने दा कॉइल के होस्तो नो पदे बने बस अप्लाई की फोर्स पर अप्लाई की और दा फोर्स पर पदे कॉइल के या प्रीडू की से पिरा की टर्निंग इफेक्ट पर पिरा की टर्निंग इफेक्ट मंगा वेले चेहरा टर्निंग इफेक्ट से तो वेले की टार पे वेले की कला तब बाड़ी बने फोर्स अप्लाई के और पपदा का बाड़ी से सीधा टर्न सीधा मोड़ा उशी साइड था ता उशी दे तब वेले की टार्क मुझे कला जरा कायल पर मैग्नेटिक फील्ड की के दमा नो पदे बने फोर्स अप्लाई की नो दा कायल बस की दा रोटेट की गई नो दे तो वेले की टर्निंग इफेक्ट आने कारण कैरिंग कायल इन ए मैग्नेटिक फील्ड। वोस कंसिडर को गोरी कंसिडर ए रेक्टेंगुलर कायल हैविंग फोर साइड ऑफ लेंथ ए एंड बी। यो रेक्टेंगुलर कायल बता सो कंसिडर कही शिदागी लेंथ बता सो वाले ए और बी ना यो रेक्टेंगुलर कायल मा कंसिडर को पर रेक्टेंगुलर शेप मंगा का शेप तो वायु चिदागी दा अपोजिट साइड सही दा प्लेन के बराबर ही का फर्ज का दा लेंथ बी शो दा बम दा लेंथ बी शी का दा लेंथ ए शो ना दा साइड बम शीशी दा बम लेंथ ए शी नो द दे लेंथ मा सवा किस ए एंड बी अ कैरिंग ए कंडक्टर इन द प्रेजेंस ऑफ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। पदे कि मा दा सी ओ कंडक्टर वा किस तो छ पदे ना करंट पास की गी और दा मा बे सो को यो गिवन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के मेरा के होस्तो नो गोरे बे मैग्नेटिक फोर्स इज नॉट एक्ट ऑन द साइड ऑफ 1 and 3 कता सु खेलो के दा साइड 1 दे दा 2 दे दा 3 दे दा 4 दे मैग्नेटिक फोर्स बा या विदा कम मैग्नेटिक फील्ड ले दा बा वन और पर थ्री साइड बानी दते असर नहीं वाले बिकॉज एंगल बिटवीन करंट एंड मैग्नेटिक फील्ड इज जीरो। जका छ द करंट और द मैग्नेटिक फील्ड पदे मींस के द एंगल सरा दा जीरो दा करंट कोरे पदे डायरेक्शन के रवान दे और मैग्नेटिक फील्ड सरे दा तो पदे डायरेक्शन दे नो दे पे मींस के एंगल जीरो राला दलदा हेलो दान द्वारा पैरेलल दे करंट पर डायरेक्शन के रवान दे हम मैग्नेटिक फील्ड हम सर पर डायरेक्शन के बे एंगल सर जीरो दा लिहाजा पर साइड 1 और पर साइड 3 बा जमन सर सब मैग्नेटिक फोर्स एक्ट न कई वाले जका जदे द्वारा पर मींस एंगल सर जीरो दा तक फर्स का गोरे एफ 1 तक दा मंगा मैग्नेटिक फोर्स पर फार्मूला वे लेवा छे एफ इज इक्वल टू आई बी एल इनटू साइन थीटा जद एफ 1 द पर मालूम हम गोरा दा साइड 1 दे जिधर कम फोर्स अप्लाई की नागा एफ वन शीन एफ वन इज इक्वल टू आई बी एल साइन थीटा। उसके लोग आई पखपल जेवल कोई बी पखपल जेवल कोई द एल मुंग द लेंस जाहिर है दल तरह एल सरे द बी दे लेकिन जिधर साइड बी दे मतलब हम सिर्फ बी बश और साइन ऑफ जीरो डिग्री बश साइन जीरो द जीरो बराबर दे दल तब आज जीरो द अर्स से जरब खुरी नागा अर्स से कई जीरो कई एफ वन बाद मुंग से जीरो शी तक शांता एफ थ्री तक हो रही आई एल आई बी एल साइन थीटा उस आई बी दल तम जम सरा दा साइड सरे द स्मॉल बी देन आई कैपिटल बी इंटू बी साइन ऑफ जीरो डिग्री उस साइन ऑफ जीरो बेरा जीरो बराबर देन एफ थ्री और एफ वन जम सरा सुश हो देवानी मैग्नेटिक फोर्स जीरो शो वाले जीरो शो जका चे द करंट ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड पर मेंस किंगल सरा जी द जीरो रा जी उस द एफ 2 और द एफ 4 द पर गुरु छ दिल तस की फॉर एफ 2 एफ 2 इज इक्वल टू आई बी एल इनटू साइन थीटा उस आई बी डेल्टा जमा सरा पर द साइड 2 के दा लेंथ से बराबर दे दा ए बराबर दे मतलब होता सूली के छ आई बी इनटू ए इन साइन ऑफ 90 डिग्री साइन 90 मंगा वाले वाखलो कुरे
करंट और डाउनवर्ड डा से डायरेक्शन के रवान दी और मैग्नेटिक फील्ड मुंग हो जिदा बा हमेशा द नॉर्थ ना ओरिजिनेट की और साउथ बा टर्मिनेट की गई नो करंट दा से दे द नॉर्थ पोल दे नो मैग्नेटिक फील्ड बा दाजी नो दे दवाड़ पा मेंस किंगल सरा ला 90 राला होस 90 साइन 90 रे बराबर रे दर 1 बराबर दे नो एफ 2 बजे मास रे शीशी आई बी एल तक शांता दे 4 द पर खेलो के दबम शी एफ फोर इज इक्वल टू आई बी एल साइन ऑफ थीटा तो आई पहपल जाए वाला कोई बी पहपल जाए वाला कोई तल तम द एल पजे बने तल सदे द ए बराबर दे नो ए बो वाला कोई और साइन ऑफ 90 तल तम साइन थीटा सुम रहा 90 का गो रही करंट वो स्प्रे डायरेक्शन के दास पास रवान है और मैग्नेटिक फील्ड दास है तो दे दो और पमेंस के पेंगल सारा ला 90 डाला बे साइन 90 दे सब बराबर दे द 1 बराबर दे नो एफ 4 इज इक्वल टू आई बी ए नो एफ 2 और एफ 4 दा बने बा 4 से दा बा मैक्सिमम ही वाले नका जे दे पर मेंस की थीटा द 90 बराबर दा दवाळ यो बलता परपेंडिकुलर दे हो कता सो साइड 1 और साइड 3 तक हेलो कई नो तलता जमा सरफ फोर्स न से दी द 0 दी वाले 0 दी द थीटा द वजन 0 दी नका थीटा ती पर मेंस की सर 0 दा नो वे बमंग दासी वो चे द मैग्नेटिक फोर्स ऑन साइड 2 एंड 4 इज मैक्सिमम बिकॉज़ दीज आर परपेंडिकुलर टू एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड फॉर साइड 2 और फॉर साइड 4 साइड 2 और फॉर साइड 4 माने मैग्नेटिक फोर्स बस ही दा मैक्सिमम ही वाले जका चे पदे बाने जमंग सरा द मैग्नेटिक फील्ड और द करंट पमेंस की थीटा सरा दा द 90 बराबर दा उस मेन खबर लराजू शिकला तासु पर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के यो कैरिंग करंट कैरिंग कंडक्टर के दई मदा बस की पदे कंडक्टर बा ने बा फोर्स अप्लाई की दा कंडक्टर बा रोटेट की गी संग रोटेट की गी कोर साइड 1 और साइड 3 दा स्किप का जका जे बरे बा ने फोर्स ने सरी 0 दी मंगवाड़ा वाड़ साइड 2 और साइड 4 ज साइड 4 कोरमा ते बरे बा ने सुमरा फोर्स अप्लाई की गोरे फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल मंगवे लेओ तासु बस करो कही दा फोर फिंगर बा द फ्यूल पर डायरेक्शन कही दा मिडल फिंगर बा द आई पर डायरेक्शन कही द करंट पर डायरेक्शन की और दा तम बता से शो कही दा फोर शो कही तो गोरे खा दा मिडल दा फोर फिंगर द फ्यूल पर डायरेक्शन की शो सही सोला द आई द करंट पर डायरेक्शन को करंट लान दे दे नो दा तम बमक से शो कही फोर्स पर शो कही नो पदे दगबानी फोर्स तरे द बाहर तरफ त पदे साइड वाने अप्लाई कीगी द बाहर तराजी उमंग द वैल्यू चकला मैग्नेटिक फील्ड या फोर्स ही चकला द आउट ऑफ बोर्ड आउट ऑफ पेज द मंग पस जाहिर हो पडाट जाहिर हो नो जक द फोर्स मा पस जाहिर करे पडाट माने होस राशि द साइड 4 दा साइड 4 माने द फ्लेमिंग लिप हैंड रूल अप्लाई के द फील्ड पर डायरेक्शन के फोर फिंगर सके द एक्सटेंड के द करंट पर डायरेक्शन की मिडल फिंगर एक्सटेंड कई करंट जमा सर उस सरे द अपवर्ड डायरेक्शन की द बता सो कई द बा द अपवर्ड तो वाला विदा से सही शोला और द फो द तम बता सो शो कई द बा फोर शो कई नो पदे साइड बाने फोर से अप्लाई की गई द धन ने अप्लाई की गई एंड टू द बोर्ड या एंड टू द पेपर दल तक बाहर अप्लाई की गई और दल तक धन ने अप्लाई की गई तो ता मंगा कथा सुखल करे धन ने पपेज के मंगा ता कपल वेले हो कपल कपल दे तो वेले की गई छपे यो बॉडी बाने पदो अपोजिट साइड उन बाने इक्वल फोर्स अप्लाई शी खुदा का फोर्स उन लाइन ऑफ एक्शन सही द डिफरेंट कथा सु दल तक ख्याल हो कि पदे बाने फोर्स पदे डायरेक्शन पास अप्लाई कोमा और पदे बाने डाउनवर्ड अप्लाई कोमा ना मास यो कपल जोड़ शो न दा रार बस की गई दा पर रोटेट की गई नो दा कशांत गोरे पदे माने बाहर तपोर सप्लाई की गई और पदे साइड बाने धन ने अप्लाई की गई नो गोरे पदे बाने बाहर त अप्लाई की गई बाहर था हुकम और पदे बाने धन ने नो दा कायल बस की गई दाबा रोटेट की गई ठीक है कना नो जक मंग वेले च टर्निंग इफेक्ट अने कारण केरिंग कायल इन मैग्नेटिक फील्ड च तासो प मैग्नेटिक फील्ड की दासी करंट कैरिंग कायल के दवाई नो पता का बाने बस ही प्लाई की टार्क भी पैदा की टर्निंग इफेक्ट भी बड़ी की पैदा की कि नो दान मंगा सक लला दाव रिफाई कला वस दा फिनामिना जी कमाला ची टर्निंग इफेक्ट अन करंट कैरिंग कायल इन मैग्नेटिक फील्ड दा प्रिंसिपल इस्तेमाल की पर डीसी मोटर के डीसी मोटर कता सु ख्याल कड़े कम से कम सरा इलेक्ट्रिकल एनर्जी से बदले मैकेनिकल एनर्जी तब बदले न दे तो सवेली की मोटर वेले की उस एसी मोटर दे डीसी मोटर दे
که تاسو خیال وکړئ پرې پکی کې نه دی په دې کې زموږ سره سره دی کې دا الکتریکل انرژي څه ته چینج کیږي میکینیکل انرژي ته چینج کیږي میکینیکل انرژي مطلب دا دی چې پرې باډي کې څه پیدا کیږي موشن پیدا کیږي موومنٹ پکې پیدا کیږي نو دغه ته به موږ سو میکینیکل انرژي وایو اوس دا پکی ته دا کرنٹ روان دی صحیح شو دا الکتریکل انرژي اوس ته بدل شوه دا میکینیکل انرژي ته بدل شوه یا که تاسو خیال کړئ چې کوم د شیوینګ والا مشینونه دي کوم چې دا نیان صاحبان استعمالوي هغه که ته سر کټاکې شلم کړی که نه نو هغه څه کوي هغه هم هغه دغه پکې لګېدلي هغه تاویږي نو په هغه کې هم زموږ سره څه اپلای کیږي دا ډي سي موټر نور کام تاسو خیال وکړئ چې کوم زموږ سره کوم دا ډریل مشین شولو یا هغه اره شولې اره به هم لیدلي چې په هغې کې هم څه کېږي هغه هم په تیزۍ سره تاویږي نو په هغه کې هم څه لګېدلی ڈی پاک کے ڈی سی موٹر کا ڈی سی والا جو ڈی سی ہو کے اے سی موٹر پکی لگی دلی دیر ڈیر زیاد سرے اہمیت دے اس گو رہی ڈی سی موٹر دا ڈیوائس وچ کنورٹس الیکٹریکل انرجی ان ٹو میکینیکل انرجی موٹر بس تو ویلے کہ گیتا تا سی ڈیوائس تے جڑا الیکٹریکل انرجی تے سدا بدلے میکینیکل انرجی تے بدلے او دا پو کم پرنسپل کار کئی او پرنسپل چ کم گدا ہوئے چ ٹرننگ افیکٹ ان کرنٹ کیرنگ کا ان میگنیٹک فیلڈ پر پرنسپل کار کئی ویٹ ورک آن دا پرنسپل آف کرنٹ کیرنگ وائر اینڈ میگنیٹک فیلڈ ایکسپیرینس اے ٹارک دا پر پرنسپل مان کار کئی چې کله تاسو ایکسٹرنل میگنیٹک فیلڈ میں اپلائی کړی دی او دې ته صحیح کوي په دې کې داسې یو کال کې دی وایي چې دا هغې نه صحیح کرنٹ په هغه کې روان وي نو په دې تار به صحیح ٹارک به اپلائی کیږي دا به دا تار به ٹرن کیږي ٹرننگ افیکٹ به پیدا کیږي نو دا په نام نه په څه کې اپلائی کیږي ریڈی سی موٹر کی اٹ از کنسسٹ آف ریکٹینگولر کرنٹ کیرنگ کائل ماؤنٹیڈ آن اسپنڈل دا په یو ریکٹینگولر کرنٹ کیرنگ کائل باندې سره ماؤنٹیڈ مطلب دے اوپر اٹھایا ہوا دا په دې باندې په یو دا کائل نه دا په څه باندې دغه شوی دی په یو اسپینډل باندې اسپینډل که تاسو خیال کړی دی پکې کې چې دا کوم تیره دغه لګېدلی که نه دا ایکسیز چې کوم نه دا مکمل دا دغه پکې تاسو تاویږي دغه ته اسپینډل وایي نو په دغه اسپینډل نه دغه سری دا ماؤنٹ کړی دی په دا دغه سری دا کایل دا ټول داسې دا وکړی دي دیٹ کین روټیټ بټوین د پولز آف پرمننت میگنیټ او دا به څه کیږي د دوه پرمننت میگنیټ یو میگنیټ دا دی یو دا دی د دې په منځ کې دا څه کیږي روټیټ کیږي ها د کایل هیز مینی ټرن واونډ آن د آیرن سلینډر ویچ روټیټ وت کایل کارڈ آرمیچر اوس چې دا کوم کایل دی دا خو ته مونږ یو کایل کنسیډر کړی دی دا ډیر زیات کایل پرې کې لګېدي څومره چې کایل پرې کې زیات لګېدلي هغومره پرې کې صحیح ټرننګ افیکټ سیوا پیدا کیږي دا خو مونږ مخکې نه ویلي دي اوس پرې کې به دا کایلونه ډیر زیات لګېدلي او دا به د واونډ شوي د شانه چې کوم دا آیرن والا سلینډر دی د دې نه دا سری تاو شوی دی او دې ته به د آیرن سلینډر چې دی او کوم دا کایل چې دی دې ته کمبائنلی آرمیچر ویلې کیږي When current is applied to DC motor torque act on actor carrying causing a to turn. Which current data applies to DC motor ta? No pare ke sapidash torque pidash torque pidash no da ba da dhaga se ki da kail da ba rotate ki. If the current is applied continuously to flow in the same direction, the kail would oscillate wobble back and forth. Was kadi tamanga musalsal da current apply ko. نو دا کم کایل چې دی که نه نو دا به څه کار کوي دا به اسیلیټ کیږي دا به لکه فرض که دا کایل دی دا فرض که داسې راتاو شو داسې رالی دا به بیا دوباره بیا داسې اسیلیټ کیږي دې ته وابلنګ ویل کیږي وابلنګ به تاسو ډرورانو نه اورېدلي وایي اکثر دې ټیر چې کومه دی وایي د ګاډي دا ټیر دې څه کوي وایي دا وابلنګ کوي وابلنګ وایي ګړګړا هټ کر چلنا یو شیز داسې خوځول را خوځول او تلل دې ته ویل کیږي وابلنګ نو چې دا کوم کایل دی نو دا که فرض کدې سایډ ته داسې رالی که نه دا به دوباره پیدا شي دا به داسې داسې کیږي داسې داسې کیږي به که دې نه مونږ مسلسل کرن څه کوو پاس کوو اوس په دې کې مسله تا قراله چې کوم دا کایل دی دا خو ټیک دا روټیټ شلو خو دا به بیا څه کار کوي دا به دوباره واپس بیا داسې راځي دا څنګه راځي نو ګورې ها په دې کې مین پوینټ دا دی فرض کا دې ته ما دا سل دادې لګولې دې سایډ نه داسې کرنٹ روان دی صحیح شوله په دې کې داسې روان دی داسې روان دی واپس پرې سرکټ کې دا سرکټ کمپلیټ شو دې ته زه اپلای کوم فلیمنګ لیپ هینډول دې ته اپلای کوم
چې په دې سایډ باندې فورس په کم لګي او په دې سایډ باندې کم لګي او به چې روټیټ شي به څنګه لګي نو ګوري تاسو به سکارو کوي فلیمینګ لیپ هینډ رول به اپلای کړئ دا نار پول دی دا ساوث پول دی نو د فیور په ډایرکشن کې به تاسو دا فور فینګر ایکسټینډ کوي بے بارہ کرن پر ڈائریکشن کے میڈل پر فنگر ایکسٹینڈ کئی نو دا تم بتا سو شو کئی دا با فور شو کئی دا سو خیال ہو کئی وہ سو فیل پر داگا ڈائریکشن کے دے کرن پر اپوال ڈائریکشن کے دے نو فورس پر سی ان ٹو دی بورڈ فورس پر دے سائیڈ بانی وہ سر تلے گی ان ٹو دی بورڈ دا منگو پر کراس شو کئو سنگم پچھے پر دے کے مخی ہوئے لہا شکم دا سائیڈ دے او دا سائیڈ دے پکار کے دا سائیڈ او دا سائیڈ پر دے بانی د فورس اثر نه ولې چې میگنیټک فیلډ هم په دې ډایرکشن کې او کرنټ هم په دې ډایرکشن کې دوړ په مینس کې مطلب تیټا سره دا زیرو دا نو دا سایډ هم څه کې دا به سکیپ کوم راشي ول دې سایډ لا په دې سایډ کې خیال وکړي په دې کې دا اول دا فور فنګر د فیلډ په ډایرکشن کې دا امریکا دا میډل فنګر دا کرنټ په ډایرکشن کې دا تم بتاس ته شو کې دا به فورس شو کوي نو په دې کال باندې په دې سایډ باندې آؤٹ آف بورډ یا آؤٹ آف پیپر څه لګیږي فورس لګیږي نو زه به راپسې ظاهر کړم په کراس باندې اوس ګورئ نو دا به داسې روټیټ شي لکه دا به په دې باندې به صحیح دننه فورس لګیږي او په دې به بهر ته لګیږي نو دا به داسې روټیټ شي چې دا داسې روټیټ شو اوس دا ریډ سایډ دا لاړې دلته صحیح شوله او دا بلو سایډ رالی دلته دا روټیټ شو لکه نه لکه دا دا قشان ترې دا دا قشان ته روټیټ شوې یو ګوت ته خیال کوې په فرض کې دا زما سره دا سایډ دی نو چې دا سره روټیټ شي دا ګوت ته دا سایډ لاړه اوس به خیال وکې دا کرن ډایرکشن بیم دقه دی بیم دا دی کنه اوس بس کارو شي په دې سایډ باندې کم دلته دا ریټ سایډ دلته راغلې دی صحیح شولا په دې باندې موږ فورس لکه اوس کرن سره دی کرنٹ زمنگ سرا داسی کرنٹ زمنگ سرا په اپول ډایریکشن کې دی او فیلډ داسی دی نو په دې باندې ان ټو د بورډ فورس لګیږي دا موږ په کرا ظاهر او اوټ اف ټو د بورډ موږ سزا ظاهر او دا په ډاټ ظاهر او ها وګورئ په دې سایډ باندې زمنگ سره کیږي اوټ اف فورس اپلای کیږي او په دې باندې ان ټو د بورډ فورس اپلای کیږي دا به داسې روټیټ کیږي کپرس کړه ما دا لاس ته داسي دا دا سی روٹیٹ شوی دا دا کل تلاڑے اوز دا ریٹ دل تلاڑے اوز با بے پدی بانی پور سی دوبارہ با پی دل تا لکتا دل ترالے دوبارہ با دا پیر تو واپس دا ستا ہوئی پدی با بے دن پور سی پلائی کی گی پدی با باہر بے پلائی کی گی بے با بے دا دل تا دا بلو دل تلاڑے دا ری دل تلاڑے نو پدی تری کبانی با تا اوز سکی دا با دا سی دا دا وابلنگ موشن ہوئی وابلنگ دا با دا سی وابلنگ کی نو منگلا دا سی پکار دا چه منگا سوکو چه منگلا دا داغا پکی خو مسلسل تاول پکار دی لکه دا پکی شو شمرو مشین شلو نور دا سی تا سخیلو که دا منگلا مسلسل تاول پکار دی نو شو مسلسل تاول نو دا پستار که منگا ویلو دینا مخینی پریوس لیک چرکی چه تاسو با دا فورس ڈائریکشن کل چینج کوله شی دا فورس ڈائریکشن بالی منگا چینج کوله شو چې کله تاسو ورته دا ایکسټرنل فیلډ دی دا نارت ساؤتھ پول دی دا ورته چینج کوي یا چې دا کوم کرنټ تاسو دې ته اپلای کړی دا ورته چینج کوي نو چې دا چینج کوي نو د فورس ډایرکشن به چینج شي نو داسې خو څوک نشته چې دلته بار بار ولاړی چې کله سوئچ دا ټرمینل چینج کوو یو تاړو بل بل تاړو یا دا میگنیټ دی دا خوځوه دغه سایډ دلته راوړو دا دلته په یو ټرن کې چې یو ټرن کمپلیټ شو بے د بل ترن د پاره په بدر بدلې دا وګرانی یو د سپکار دا چې دا کال زمونږ سوکو چې په یو چکر پس باندې د دې دا دغه موږ سکو دا چینج کو الکه دا دې چې دا کوم ډایرکشن اف کرنډ چې دا چینج کوم زه نو دا به صحیح دا به په یو سمت کې په ککلا کو اج کو انډ کلا کو اج دا به صحیح مسلسل تا ویږي نو دې لپاره موږ له سپکار دی سپلټ رینګ پکار دی دیتی تا بیسو لگی سپلیٹ رنگ مو تا بولا گئی مطلب دا یو رنگ دی خدای پمین سر دی سپلیٹ کڑی دی دو ٹکڑی کڑی دی نو دا یو بری دی کم کائل دا یو سر چری دا بری یو سو لگی دا بل بری بل سر بے بدل تا دیتا سو لگی کاربن بروشز بو لگی دا کم سپلیٹ رنگ چی دی دا سپلیٹ رنگ او دا کاربن
برش دی دا کمباین لی کموٹیٹر ویلے کی گی دا کاربن برش کار سدی دا ورسا صرف اٹیش شوی پر کاربن برش کی دن لگی دلی سپرنگ صحیح شولا او دا دی سرا مکمل لکا دسپلیٹس رنگ سرا دا اٹیش ندی دا دا غا چی دی دا کاربن دا کم کاربن برش چی دی دا دی سرا اٹیش نی بلکی دا ورسا صرف دا سن خطی دی سایت دی دا سپرنگ لگی دلی دا سپرنگ پا دی زور ورولی او مکمل چی کم زمان سرا دا کاربن برش دی دا دا دسپلیٹ رنگ سرا سکی لگئی مکمل دا کاربن برش دا اصل کې دا کاربن نه جوړي یا گریفائټ شو زموږ سره د دې کته څو خلکو کې دا عام جنرال زموږ سره سیمی کنډکټر دی چې کله دې لمغه هیټ ورکاو نو دې ریزिस्टنس کمیږي به تی کرنٹ سی واپس کیږي نو چې کم دا کاربن برش دی دا خو صرف په دې سپلیټ رنګ سره ټچ دی داسې صحیح شولا نو چې کله دا د قشان ته ګرځا پیر ته ویږي نو صرف دا سپلیټ رنګ سره دا څه دسی ته ویږي داسې دا کایل نه دا مکمل سکیږي تاویږي ریتاو شو اوس خیال وږي دلته کوم دا فاز ټرمینل دا دلته په سٹارټ کې ملاو دی و شکل دا تاوش دا بلو با دی نیگیټیو پلراش او دا ریډ با دی پازیټیو پلراش نو اوس با کرنٹ وی په ار په یو چکر پس بد دې کرنٹ ډایریکشن سی کی تب چینج کیږي چې دا چینج کیږي نو تا ته به دا پکې شلو یا بلدا سی دا ډی سی موټر په مطلب صحیح دا بتاوس ته مسلسل په یو ډایریکشن کې تاویږي بلا خبره پر بو کې داس کړی دا کوم چې دا سپلیټ رینګ دا هو عام د کپر نه جوړي دا دی هو مطلب کنډکشن سیوا د دین کې و چې کوم دا سپلیټ رینګ دی دا هو راښان ګر چا پر تا ویږي وې چې کله دا دې دا کوم سپیس ته دی پریمیس کې یو فون باندې سره شي چې دا هو با لکه دا دا خود ګر چا پر تا ویږي کنه نو چې کوم دا کاربن برش دی دا خو با سټیم پس یو چکر پس دا خو با د سپیس ته راځي کنه د سپیس ته راله نو به هدا نه کرن نه پاس کیږي نو په کار وځي دا به سټاپ شوی وي نو دا ولې نه سټاپ کیږي دا د انرشیا د ولې نه سټاپ کیږي او انرشیا موږ په ناین فیزیس کې ویلو چې دا یو بار دی هغه پراپرټی دا چې دا خپل پوزیشن ته شو کوي ریزिस्टنس شو کوي او یو باډي په موشن کې را دا غواړي چې زره په موشن کې برقرار پاتې شي نو یو باډي پر ریسک کې دا غواړي چې زره پر ریسک کې پاتې شي نو دا اوس دا کم کایل چې دا څو وړي چې سری پروموشن کې پاتې شمه نو دا به دیکه دا سی اوخري را و به وړي دوباره به دا به کنه شي دا هر چکر پس با د دې ډایریکشن هم چینج کیږي او هر چکر پس بریک بهندر شپې را کیږي دا به خښن تکي شپې را سکیږي دا ویږي با نو ګوري ها ټو میک دی کایل کنټینیو ټو روټیټ ټو د اینز اف فایل اٹیچ ٹو سپلٹ رنگ کار کموٹیٹر نو بے کا پرس کدا منگا غوڑو کردار مسلسل سے شی تاو شی نو دیر پارا منگ تسا پکا دی چی دیتا منگا سپلٹ رنگ والا گو چو بار بار دا دی کرن ڈائریکشن چینج کی گی نو بے با دا دا وابلنگ موشن نکی جی یو سائٹ تاو کفرس کدا سی دا دا سی را تاو شولا بے با دا سی نی چی بے دا سی جی نا نا دا با بے مسلسل دا سی تاوی جی او بل دا غپا کدام دی کفرس کدا مسلسل دا سپلٹ رنگ پکی نوی نو بے با دیس کار کول د دې رقم تار لګیدل دا هم څه مسلسل ستا ویدل نو دا بے بے د خپل څه رقم تار وته لګیدل دا هم بے بے دا څه کول شل ول دا هم کټ اپ کیدل نو بل فائدې پکې دا غدا د پاور سپلای از کنیکټډ ټو د کموټیټر بای یوزینګ پیر اف برشز ویچ الاو د رنګ ټو روټیټ وایل مینټیننګ الکتریکل کنټیک یو هدا ولې کنیک دا د پیر اف برشز چې په الاو د رنګ ټو روټیټ یو کم چې دا رنګ چې د دې ځکه کوم کال اټیج دا دا سګور چې دا روټیټ کی د ریکرنٹ ډایریکشن چینج کی یو دا بل دا دا دې چې دا کوم کرنٹ دا وسره کنټیک کې پاتې شي دا کموټیټر الاو د ډایریکشن اف کرنٹ ان د کال ټو ریورس ایوري هاف سایکل ان د کال ټو کنټینیو ټو روټیټ ان د سیم ډایریکشن ایز لانګ ایز د ڈی سی ایز اپلای وس د دې دغه کار سره د کموټیټر ته دا اپلا دغه کې شي د دې کرنٹ ډایریکشن هر هاف سایکل سره کوي دا چینج کوي نو چې دا چینج کوي نو چې سمره به تا ډی سی اپلای کړئ دی سمره پوری دا ډی سی کنیک دی نو تا به دا موټر جاری کا فرض کا تاسو ته کنیکشن کټ کو نو به وسټاپ شي خو چې کنیکشن تم نه کټ کړل نو دا به مسلسل به جاری دا وابلنګ موشن بنه کوي